سلام او درناوی خراغلاس از مریال عباسین یو ځل بیا تم کیګو پر روان وضعیت او د سولې پر وړاندې پر هغو موضوعاتو چې ډیره برخه یې په کابل کې په سیاسي توافقاتو پورې تړلې ده. په کابل کې ډاکټر غنی، ډاکټر عبدالله په خپلو کې سره بیا هم کې وتلي دي. دوی بیلابیل نظریات، طرحې او پلانونه سره تبادله کوي او یو ځل بیا ولسمشرۍ ماڼۍ په همدې ترڅ کې د سیاسي بحران د حل کولو لپاره د پرمختګونو یادونه ورکوي. په دغه یو حالت کې دا تقریبا یوه میاشت کېږي چې دوی پرمختګ کېږي، خو د پرمختګ عملا کوم څراک تر اوسه نه لګېږي او حتی د دوی نږدې کسان خپل نوم هم نه ښیي چې د پرمختګ په هکله جزئیات ورکړي یا هم نور. خو هغه څه چې تر اوسه ویل شوي دي دا ده چې ډاکټر عبدالله یو ځل بیا 50% حکومت غواړي. هغه څه چې د افغانستان په اساسي قانون کې قطعا یادونه نه ده شوې او د ملي والی حکومت جوړښت هم 15 کاله همدغه ډول د افغانستان خلکو لکه زهر وزغمه. اوس یو ځل بیا په دې تړاو هڅې پیل شوې دي او له هر ځایه تقریبا غږونه پورته کېږي چې باید یو سیاسي جوړجاړی او توافق رامنځته شي ترڅو روانه کشاله پای ته ورسیږي، د سولې پر وړاندې د پرمختګ لپاره زمینه برابره شي. په دې ترڅ کې د پرمختګونو نور نوعیات او ډول یې څنګه دی د ریپورټ زموږ همکار چمتو کړی، ستاسې مخې ته ږدو. اشرف غنی و عبدالله در چند قدمی توافق سیاسی کاخ ریاست جمهوری میگوید تلاش ها و گفتگوها برای حل بحران سیاسی پیشرفت هایی داشته است، اما ارگ جزئیات پیشرفت ها را همگانی نمی کند. رهبری حکومت افغانستان خواهان حل هرچه زودتر چالش های سیاسی موجود در کشور است و تلاش ها در سطوح مختلف برای حل مسائل سیاسی به گونه دوامدار جریان داشته. منابع در ثبات همگرایی میگویند طرح عبدالله نهایی شده و قرار است او با همراهی جنرال دوستم، محمد محقق و کریم خلیلی با توافق با اشرف غنی برود. به گفته منابع، صلاح الدین ربانی و احمد ضیا مسعود با طرح آقای عبدالله مخالفت کردند. آقای ربانی هم در پیام به مناسبت 8 ثور پیروزی مجاهدین گفته که با هیچ گونه فرایندی که ساختار کلی نظام سیاسی را تغییر ندهد کنار نمی آید. بحث ها و مشورت های درون حزبی و درون تیمی پایان یافته و ما امیدوار از این هستیم که به خاطر پایان دادن به تنش های سیاسی انشالله به یک نتیجه مطلوب قابل قبول انشالله دست پیدا می شود. ببینید که جرامت ملی است یا جرامت بین دو گروه است که ما فکر میکنم اگر بین دو گروه باشه و دیگر جریان های سیاسی و احزاب سیاسی در نظر گرفته نشود، یخ با جرامت ملی نشده. برخی چهره های برجسته ثبات همگرایی هم تایید کردند که عبدالله روی گرفتن رهبری شورای عالی مصالحه و سهم 50% در حکومت با یارانش موافقه کرده است. په دې تړاو د بحث لپاره د شیبا راسره د ویډیو کانفرنس له لارې دوه ښاغلي میلمانه دي، د سیاسي چارو تحلیلګر حبیب هوتکی له امریکا متحده ایالاتو او دغه راز د سیاسي مسایلو شنون کې ډاکټر عبدالبصیر صاحب صدیقی له جرمني راسره په لیکه دی. دواړه ته ډېر ښه الله سویم، ډېره مننه صاحب چې وخت مو راکړ په ځینو مسایلو تاسو سره تم شو یو ځل بیا بحثونه ولرو. جناب صدیقی صاحب، بحث به له تاسو سره پیل کړو. تقریبا یو میاشت وشوه د مراسم، هغه د تحلیف مراسم یا د لوړې مراسم چې په دوه جلا جلا ځایونو کې یوازې د یوه دیوال په تفاوت باندې ترسره شول، د ستاسې په یاد دی، او دا کار هغه وخت شونی شو چې یو وار ځنډ سره هم مخامخ شو. د فبروري 19 توافقنامه لاسلیک شو د امریکا او طالبان تر منځ، او ورپسې دغه راز دلته په کابل کې ګډ اعلامیه هم امریکا او کابل اعلان کړله. په دغسې یو حالت کې فکر کوئ چې د پرمختګونو په هکله چې رپورټونه ورکول کېږي، وایي ډاکټر عبدالله یوه طرحه جوړه کړې، ولسمشر غنی ته یې نهایي کړې چې ورویلېږي، او په دې کې 50% واک غواړي، ولایتونه غواړي، د مصالحې شورا مشري غواړي، او حتی وایي اجرایي صلاحیت بیا غواړي لکه د تیر په څیر. ستاسو نظر څه دی په دې هکله؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. گران او معزز ورور عباسین صاحب، محترم ملمه هوتکی صاحب، ته سلام و احترامات تقدیم هم. علیکم سلام. چه طول شوق او جوړ و صحتمند اوسئ.
در مورد سوالتان باید ما عرض کنم که مازال افغانستان، مازال سیاسی افغانستان یک کمپلکس جور شده و ما گاهی این کمپلکس حال ازیره از طریق عواطف و مثلا یک سلسله رسم و رسوم جامعی که ما داریم او را وارد مسئله عرصه سیاسی می سازند و از جهت هم متمسک به یک سلسله قانون مندی هایی که در جامعه وجود دارد لحاظ مواد قانونی به او تمسک صورت می گیره و در هر دو جهتش هم در مسائل روی دیگه قضیه که غیر قانونی است، غیر قانونی به معنی ای که منطبق با مسائل قانونی نیست، اونجا هم تحمل و اعتماد بسیار زیاد ضعیف است و از طرف دیگه مواد قانونی راهگشا نیست که این معضله حل کنه. بنابراین این درایت و یک ملت و یک جامعه است که چه رقم حل میکنه و افراد نخبه ازو. متاسفانه حال این تلاش ها به مسمر ثمر واقع نشده و امید است که در یک تحمل اخلاقی و در یک رویکرد قانونی این مسئله حل شود. دیگه بیش از این یعنی قابل تعجب است که چرا این بزرگوارا تا حال این مسئله را حل نکردن و بالاخره قضیه حل شدنی است. یعنی طور نیست که قضیه حل نمیشه و همین رقم میمانه. منتها پروسه هر قدر طول میکشه به مو اندازه به ضرر و به نقص جامعه افغانستان است، خصوصا در شرایطی که شیوع مرض کرونا در افغانستان در گردش است و این زیاد مسائل معضل ساز میسازه. بسیار شکر جناب صدیقی صاحب، با شما دوباره برمیگردم. هوتکی صاحب، له هغه ځایه چې د توافقاتو د سیاسي جوړجاړیو مخینه اوس اوږده ده، د ملي یووالي حکومت چې کله به چا ویلې خوله دې ماتوم، کله ویلې سر ماتوم، په هغې کې به ځینې ویل غاښونه دې باسم او دې ته ورته نور، دا سیاسینو دا خبرې وکړې 15 کاله او په عین حالت کې داسې یو حکومت چې د هغې لپاره هلې ځلې ډېر پخوا پیل شوې، هم شکل ومنده 15 کاله تیر شول، انتخابات وشول، لوړو ژورو سره په 1 میلیون شاوخوا کې دومره رای وکارېدلې او بالاخره افغانستان د انتخاباتو د کمیسون لخوا د یوه نوي رئیس جمهور د اعلان شاهد و. په دغسې برخه کې د ولسمشر غني محاسبې تاسو ته څنګه ښکاري؟ د انتخاباتو هغه روش او ډول چې باید دلته موجود وای، آیا په دې ډېر بحثونه وشول د انتخابات جنجالونه بیا هم یو وحشتناک خوب ته ورته او یو عجیب غریب حالات استاد په یاد دي، آیا ولسمشر غنی او ټیم یې هغه محاسبه چې کړې وه چې ګویا انتخابات وکړي که بودجه د هر ځای ورته راټولوي لکه خپله چې وایي نړیوال ملاتړ کوي که نه کوي، مداخلې به په څه شکل وي، نتایجو اعلان باید قانونی وي که نه؟ د درملو قصه خو همداسې پات شوه، پوه نه شو چې هغه درملو څنګه شو. په هر حالت دغه محاسبې ټولې صحیح وې که نه؟ د یوې بیړې او شتاب زدګۍ نتیجه وه چې اوس بیرته ډاکټر غني د هماغه حالت سره مخامخ دی چې پخوا و، دا چې نتیجه اعلان شوې کمیسون دا ورته نه د ملي یووالي حکومت یادونه کړې نه بل یوازې ده ته یې وسیقه ورکړې د ولسمشرۍ، محاسبې درستې وې که نه وې؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی خدای په نامه، ګران ورور عباسین صاحب او محترم میلمه ښاغلي صدیقي صاحب ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. عباسین صاحب محترم، د اول څخه معلومه وه چې انتخابات یا ټاکنې د اشرف غني په ګټه تمامېږي. ولې؟ همدا هم معلومه وه چې د ډاکټر عبدالله ټیم به د ده سره سخت مخالفت کوي. بلکل. او دا انتخابات نه مني. دا د اول څخه موږ ته معلومه وه، ځکه تر انتخاباتو د مخه دا دې هغه سیاسي نندرې جنګونه غالمغالونه بیخي لوړ حد ته رسېدلي وه. او بل دا چې د پخواني تېر ملي وحدت په نامه حکومت یو ناکامه تجربه وه، او هلته هم همدا خبره وسوله. موږ اورېدلی د دواړو خواوو څخه چې اشرف غني به هم ویلی چې بیا زه نور په افغانستان کې د ملي وحدت تر نامه لاندې یا همدا شکل حکومت لکه دا اوس چې ډاکټر عبدالله غواړي نه غواړم، او هېڅ تن نه ورکوم. او دا ادعا هم ډاکټر عبدالله کوله چې نور موږ هغسې حکومت بیا نه جوړوو. نو زه نه پوهېږم چې نن څه وسوله چې بېرته ډاکټر عبدالله داسې یو طرحه وړاندې کوي چې عین شکل یې د پخواني ملي وحدت حکومت وي. دلته تنها د قدرت غوښتل دي،
رابسو د انتخاباتو ته انتخابات خو تقریبا تر اندازې پورې د اساسي قانون د ټولو موضوع مطابق سرته ورسېدله. حتی دغه د انتخاباتو د کمیسیون مستقل کمیسیون یا د شکایت مستقل کمیسیون دا دوه واره د هغه غړي وعضاوې انتخاب شوله او د دې په انتخاب کې ټول ټیمونه اشتراک ولرې برخه یې درلودله. داسې نه و چې دا ټول د جمهور رئیس په فرمان سره ټاکل شوي وي. دا د ډاکټر عبدالله نفر و، د ګلبدین حکمتیار نفر و، د اتنه نفر چې کاندیدان دي ټول نفر په دې کمیسیون کې داخل و او دا په اتفاق اره سره وټاکل شوله. نو زما په نظر سره باید دې د دې و فیصلې ته غاړه کېږدي. انتخاباتو پاک ډېر پوښتنې لاین حل پاتې شوې. او تکی صاحب، هغه ډول چې باید د شکایتونو کمیسونو خپل کار کړی وای او ځینې موارد یې د بیا څېړنې لپاره لیږلي وو، یو دفعه ودرېدل او بیا ډراماټیک ډول باندې هوا عالم نورستاني وه او دا دی د ولسمشرۍ ټاکنو وروستۍ پایلې چې بالاخره دا دی. اوس ورسره موږ لاس او ګریوان یو، څوک یې مني نه. دوه حکومته، دوه د لوړې مراسم، یو ولایت کې دوه والیان، هغه د طالبانو والي که ورسره اضافه کې، دا دی هم درې. اوس په دغسې یو حالت کې زموږ پوښتنه دا ده جناب هوتکی صاحب، چې آیا محاسبه درسته وه د ولسمشر غني د ټیم چې حکومت و اوس هم د حکومت په راس کې دی، چې راځئ داسې یو چل به وکړو، بیا بالاخره به یو نتیجه اعلان کړو، ښایي بیا څوک مداخله ونه کړي، امریکا په مقابل کې هم د بل هر څه په تناسب په دې مسله کې دوی جدیت وښود او دې ته ورته نور مسله. نو دا سم و؟ زه خپله یو د قانون ته احترام لرم. ما ته دغه دوه کمیسیونونه د قانوني شکل لري، ځکه د قانون اساسي مطابق جوړ شوي دي، په قانون کې یادوري شوې ده. او دا د لومړي ځل لپاره داسې وسوله چې د آزاد کمیسیون خپل ټیمونه انتخاب کړي. که چیرې دغه ټیمونه د حکومت د خوا څخه انتخاب شوي وای، دا موږ د دې حق درلودی چې موږ یې دا کړی وای چې د دې کار ناقص و، ولې په دې کې د عبدالله نمایندام ناست و، د ټولو ټیمونو نفر ناست و. نو دا بخښ دی ناسو باید دا پریکړه دی ومني. دا په اول کې معلومه وه، دا په اول کې معلومه وه چې دغسې یو خبره منځته راځي. د ډاکټر عبدالله ټیم هېڅکله دا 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 نتیجه نه مني. خپله د عبدالله په ټیم کې یا خصوصا په جمعیت اسلامي کې څو ډلې جوړې شوې دي چې د دې منځ کې ډېر سخت رقابت وجود لري. دغه رقابت هم د دې سبب کېږي چې دغسې یو کشمکش رامنځته شي. تاسو وګورئ چې عطا محمد نور چې د جمعیت اسلامي اجرایی مشر دی او ډېر قدرت واک لري، دا نن د ډاکټر اشرف غني سره ولاړ دی او دا د ډاکټر عبدالله سخت رقیب دی. دی نه پرېږدي چې دغه جوړ جاړی راشي. همدا ډول امرالله صالح چې نن د ډاکټر اشرف غني تر څنګ د معاون د لومړي مرستیال په توګه ولاړ دی، دا خپله یو بله خبره ده. دا خبرې ډېرې دي. زه فکر کوم چې دغه طرحه چې ډاکټر عبدالله وړاندې کړې ده، دغه باید یو نوی فکر پیش کړای شي. مشخص په طرح همغږي کو جناب هوتکی صاحب راسره ووسئ. آقای صدیقی، آنجایی که اولین سوال در اذهان مردم افغانستان خطور میکنه، بدون شک همی است که خب چرا باید اینچنین یک وضعیتی را شاهد میبودین؟ اگر قبلا در 2014، حتی قبل از او در 2009، تنشای مانند وضعیت فعلی وجود داشت. دکتر عبدالله در 2009 رقیب انتخاباتی رئیس جمهور سابق بود، یعنی حامد کرزی، در این زمان هم جانکری وجود داشت، ولی در آن زمان نشد یک حکومت اینچنینی به وجود آورد. در 2014 ما شاهد بودیم، همی دکتر صاحب عبدالله بود و در نتیجه هم حکومت وحدت ملی به وجود آمد، جانکری هم در وساطت کرد. حالا 2020 با این وضعیت باز روبرو هستیم. چرا تو هست؟ یعنی ما یک بازیکن داریم در میدان به نام دکتر عبدالله و بازیکنهای دیگه که قابل تغییر از حامد کرزی بود، امروز اشرف غنی است. این بازیکن چی میخواه؟ از کجا میای؟ و بالاخره این بازی بر چی جریان داره که هر دفعه شما انتخابات نتایجش اعلان بکنین، خب تقلب و غیره سایر موارد بدون شک وجود داره، ولی این بازیکن همیشه آماده ازی است که ادعا بکنه که انتخابات غلط بود، متقلب بود، نمیپذیرم. چرا؟ این چون یک فرمول تقریبا 11 سال از تجربه میکنیم. سوال بسیار جالب و جواب ازی تقریبا اگر به دقت جواب داده شود معضله حل میکنم. ما در یک همیشه ما بارها گفتیم که بازم تکرار میکنم که در افغانستان آرایش قدرت و یا شکل گیری های قدرت اخلاقی نبوده
بر مبنای زور و بر مبنای مناسبات بوده که او قدرت اخلاقی شدن نیست، یعنی قدرت های مصنوعی است. یعنی فکر میکنین دکتر صاحب عبدالله زور داره؟ نه مسئله اگر از زور بگم، آقای صدیقی اینجا از زور گفتین، بدون شک بعضی ها همین مسئله را یادآور میکنه، هدف شما هست یا نیرم بگوین، ولی عطا محمد نور کنار رفت از ایشان، حالا با ایشان نیست. امرالله صالحی که در 2014 پیش روی ارگ با بیرقا و تکه های سبز بر آمد و گفت که ما نمیپذیریم و هرج مرج به وجود میاریم، یه خواهد شد و مسائل دیگه. امروز برعکس با مو تیمی است که در 2014 مخالف بود. خوب سیاست ها است، ولی آیا دکتر عبدالله از همو حزب جمعیت اسلامی و سایر فراکسیون هایی که در افغانستان وجود داره و یا حمایتگران کسی را با خود داره امروز در صحنه که ما بگویم که دکتر عبدالله از این لحاظ که مسائل قومی و چند نفر قوی از لحاظ سیاسی صحنه سیاسی افغانستان همراهشان وجود داره، یا مثلا از جای دیگه نشأت میگیره؟ ما خدمتتان عرض کنم که هدف ما از دکتر صاحب اشرف غنی یا دکتر صاحب عبدالله ما نیست. ما بر کنسولاسیون های من نظر دارم که اونا قدرت اخلاقی شده به ترکیز میکنن، یعنی قدرت یا نسبتا به طرف قدرت اخلاقی شدن نزدیک هستن، و در اینجا وقتی که یک تقلب شکستانده می شود، این از نظر ما خود از یک حرکت طرف قانونی و اخلاقی است. وقتی که ما کسی نمیتونه ثابت بسازه یا به اصطلاح برد و باخت کسی را، او مثل کمیسیون مستقل انتخابات، یعنی خود ماهیت قانونی از زیر سوال می رود، این ماهیت قانونی از زیر سوال رفته. پس وقتی که اینجا ادعا می شود که ما این قبول نداریم و یا هر کس که باشه، ولو دکتر صاحب عبدالله نی یا کس دیگه فرض کنیم که با اسم دواجان کسی باشه، ولی این رب ما اگر ادعا میکنه، این خود از یک حرکت قانونی است. ولی کمیسیون مستقل انتخابات باید ما از تصمیمی را که اعلان کرده بیای باید او را ثابت می ساخت. این نتانست. ما شما دیدیم و اینجاست که هر کسی حق داره که ما اعتراض کنه و هر فرد ملت اعتراض باید ما عرصه اجرا خب بگذاره. یعنی این چیزایی که ما میبینیم از تیم دکتر صاحب عبدالله یا ثبات و همگرایی به خاطر قانونی بودن است و ای که قانون حاکم شود؟ ما یک مسئله را برتان عباسین صاحب و بیننده ها میشنوند. فقط یک مقدمه کوچک میگم که اینجا یک اشتباه را میخوایم رفع کنم و پسان همین موقف خود از سدید و محکم بیان میکنم. بفرمایید. ما در زمان یک سال کابل بودم، برادر صلاح الدین رابانی مرا به مراسم مقبره که سر قبر استاد ربانی شهید بود اونجا دعوت که سالگردش بود، ما رفتم. ما و دکتر عبدالله فقط به اندازه یک دست مسافه فاصله داشتیم. ما باور کنین، قسم براتون میخورم، رمضان است که ما خود زحمت ندادم به دکتر عبدالله دست بدم، اونجا کسای دیگه که بودن دست دادم. چرا؟ ولی امروز مشکل چی بود؟ مشکل نبود. ما به خاطر ازی که میخواستم از مناسبات قدرت و یا یعنی چیز کمک کنار باشم، مستقل باشم و عالم امی استقلال خود حفظ خب. کردیم و امی هدف ما این است رخی صاحب که شما طرفداری میکنین، ما میخوایم تحلیل بکنیم مسئله را، به این خاطر بعضی از سوالا را مطرح میکنیم. بله، ما هدف شما را من درک میکنم، میفهمم. مسئله بین ما و شما نیست، مسئله بین کسایی است که ما و شما را میبینن و این را من به خاطر ازی میگم. حرکت دکتر عبدالله را من یک حرکت قانونی ما میدانم، یک حرکت اخلاقی به طرف حرکت به طرف یک قدرت. همین سوال است، درست شد که شما به طرفانه میخواین صحبت بکنیم به هر حال و مسائل دیگر. آیا باور به دارین که دکتر صاحب عبدالله میخواد قانون حاکمیت داشته باشه، به این خاطر سر و صدا امروز برپا کرده و طرها و پیشنهادهای دیگر داره میفرسته برگ ریاست جمهوری؟ تیمی که دکتر صاحب عبدالله داره و در پالوی از او است، مردم های یعنی مورد تایید هم است و مورد یو هم است که سرش آدم صحبت کنه. آدم
یعنی ما از لحاظ قانونی ما نمیگم، از لحاظ مثلا ذهنیت‌های شخصی ما میگم. چرا ما هر فرد در جامعه افغانستان از لحاظ قانونی بری و ذمه است تا زمانی که جرم نداشته باشه، خصوصا بعد از اینکه این جرمای سابقه را این مسائل سیاسی حل و فصل کرده و ششته و هر کس را سرتیفیکیت قربان و جان فدای ملت داده. ما دو قسمت نمیگم، اما به طرف نسبی حرکتی که ما وجود داره این حرکت یک حرکت قانونی است و این را باید حالا تقاضاهایی که میشه سوال بازم تکرار میکنم صدیقی صاحب محترم روی سوال اگر لطف کنین بیاین، تقاضاهایی که امروز صورت میگیره و فرمایشهایی که ارائه میشه آیا قانونی است؟ یعنی قانونی خوب بی بیجا ما در معضل و مشکل برد و باخت 100% قرار نداریم نی؟ حالا مشخص است صدیقی صاحب، گزارش ها و منابع و مسائلی که فکر کنم خیلی هم روشن است، گذشته هم ثابت کرده. دکتر صاحب عبدالله میگه نصف حکومت از ما، خب حالا کجاش قانون است؟ اگر قانونی نیست چرا نمیگین قانونی نیست؟ مشخص سوال ما هم حل شد. این که در 50% قانونی نیست، موجودیت دکتر عبدالله قانونی است من حیث یک مجموعه که یعنی موجودیت خود دکتر صاحب عبدالله قانونی است، خواستایش غیر قانونی است. نه نه، خواستایش من جرامد است. این طرف من دکتر صاحب غنی را غیر قانونی نمیدانم، بالاخره یک برآمده یک مناسبات قدرت هستند. این دو جریان برآمده از مناسبات قدرت با کار ایست که آل بیشینن مسائل حل فصل کنن. یک مسئله. مسئله دوم اگر این نشوه ما با چند مشکل دیگه مواجه میشیم. دکتر صاحب اشرف‌غنی در آینده با مشکلات انتیمش مواجه میشه و او ایست که طالب ما با این مشکوک است. همیال طالبا از امریکا و از دولت افغانستان به عنوان مانی شکایت کردن و طبیعی است که و از طرف دیگه تاکید و ترکیز امریکایی است که باید بندی آزاد شود، دولت نمیکنه و طالب هم ذهنیت منفی گرفته و این طرف هم دکتر عبدالله غیر قانونی بودن از او را به اصطلاح عنوان میکنه. این بالاخره این جریانات پس اینطور میشه که یعنی اگر این جورجاری به وجود نبیایه و این سازش سیاسی به وجود نبیایه دیگه در این صورت است که یعنی قدرت های بازم قدرت های به شکل مجزا جزایر مجزا جور می شود و هر کس تصمیم خود می گیره که این می تانه. پس امکان در این امکانات یزی است که جامعه را به طرف قانونمندی های خوبتر و بهترتر ببره و یا جامعه را به طرف یک سپاس جنگ سپاس این بخش شما را می خواهیم محول کنم با آقای هوتکی و از اونا پاسخی داشته باشه. هوتکی صاحب، صدیقی صاحب وای چه یو جورجاره یو سیاسی تفاهم و سازش در تیاده چه دکتر غنی و دکتر عبدالله بیا وکی. خب موک 15 کالا تجربه کرده داخلک نه پا دغ خلکو که آیا فکر کوی چه دوی جورجاره پا کولو سر هم پیوه لارزی؟ که سبا بیا دیو احتمالی جورجاره و سازش پا صورت که هم بیا دوا جدا جدا موضوع ایجادیږي او بیا هم موږ ګورو چې د ټیمونو پر سر جنجال، د سولې د روشونو کړنلارو په هکله جنجال، په تاریخونو جنجال، په اشخاصو جنجال، دا به دوام کوي. زما په نظر سره هر کم جوړ جاړی چې ډاکټر عبدالله غواړي دا افغانستان و بحران ته بیایي، دا نور وضع خرابوي. ځکه خو موږ ډېره لویه بده تجربه لرو. دغه خپله د لوړې مراسم دا خپله د ملي بحران مخته تللی دی. دا یو غیر قانونی حرکت و غیر ملی حرکت و ډاکټر عبدالله ته غوښتل چې په حکومت کې برخه واخلي، باید دا کار دنه وی کړی. اشرف غنی چې مبارکي ورکړې وای، بیا بیا وروسته له اشرف غنی څخه خواهش کړې وای چې وروره ته خو د رئیس جمهور یې، زه دوهم کس یم چې رایې مې ولیدې، دغه یو 4-5 وزیران زما هم دروخه. هغه څه چې صدیقي صاحب اشاره درلوده او تکی صاحب دوی وایي او ډېر نور هم په دې باور دي، له شک پرته چې انتخاباتو ډېرې جدي پوښتنې درلودې، تاسو ته خپله بهتره معلومه ده، اشاره مو هم درلوده. نو بیا دوی وایي چې غنی هم قانونی نه دی، که چېرې ډاکټر عبدالله قانونی نه دی، غنی هم نه دی قانونی، او څه وشي باید اوس چې بحث تود دی او تکی صاحب اوس بحث تود دی دا چې امریکایان، اروپایان، نیټو ټول پر دې باندې ټینګار کوي، دغه راز په کور دننه او ځینې نور د نړیوالو اړیکو تحلیلګران
وای چې یو سازش باید وشي او جوړجاړی تر څو مسایل مخکې لاړ شي. خو آیا دغه سازش د مخکې تګ وسیله ده که نه؟ دا بیا هماغه موټر ته پاتې کیږي چې دوه برعکس مسیرونه او جلوونه لري چې یو مخالف او بل بل مخالف لوري ته ځي او په منځ کې پرمختګ نه رامنځته کیږي، موټر ځای په ځای ولاړ وي. ما خو د مخ عرض وکړي که چیرې بیرته موږ هغه پخواني ته بیا ته ځو، دا د افغانستان په ګټه نه ده، دا د افغانستان د ملي یووالي په ګټه نه ده. دلته بیا کرش راځي، یو به وزیر ټاکي بل به ردوي، بل به ردوي بل به ټاکي. دا د اوس پورې موږ مکمله کابینه نه لرو، موږ د اوس پورې مکمله یو مشخص پالیسي د طالبانو په مقابل کې د سولې په اړه کې نه لرو. ایله چې هم د دغه چې ملي د وحدت ملي په نامه حکومت دی، زما له نظره هر څه چې سوي دي اشرف غني د انتخاباتو د کمیسیون د خوا څخه د افغانستان جمهور رئیس ټاکل شوی دی، داسې یو سند عبدالله په لاس کې نه لري. عبدالله خپل ځان اعلان کړی دی. نن موږ وینو چې په افغانستان کې ټول کارونه د اشرف غني په امضا سره کېږي، فرمان سره. اوس عملا اشرف غني د افغانستان رئیس جمهور دی، دی په تخت باندې ناست دی، دی په ارکی ناست دی، د فرمان چلیږي، د امضا چلیږي. کله چلیږي؟ خو نه چلیږي. بعض مواردو کې ته کیسه انتقاد ده دی. اوس مثلا سپیدار ماڼۍ تر اوسه پورې ډاکټر عبدالله نیولې ده، غني نشي کولای چې په دې هکله یو پرېکړه وکړي. دغه راز والیان ټاکل شوي دي، دوی نشي ویلای چې مثلا زه رئیس جمهور یم، ماته صلاحیتونه راکړل شوي دی او یو کار وکړي. بیا څارحې ته ناست دی. نن وایي هوتکي صاحب چې پرمختګونه شوي دي، موږ بیا جوړجاړی کوو. یعنی که کولای شي ولې نه کوي، که نشي کولای نو بیا دا سرټنبګي څه معنی؟ نو دا اوس دغه کچیرې ډاکټر عبدالله وغواړي چې د افغانستان کې د سولې په باره کې کار وکړي، دا ډېر ښه پیشنهاد دی. دا کار باید ورکړل شي، ځکه په فکري او ذهني لحاظ سره طالبان د عبدالله سره یو شی دي. هغه ذهنیت طالبان لري، د عبدالله د جنت ټیم هم لري، او بیا که دې څو وزارتونه د عبدالله او ملګرو ته ورکړي، واه کسانو چې هغه واقعاً شایستګي ولري. نه نه نه، په شخصي لحاظ یا په فامیلي په دې حساب سره دا بدکار نه وي. عبدالله نه تنها یوازې د عبدالله ټیم خبره ده، حزب اسلامي مالې تیار ناست دی، هغه به دې دواړه نه مني. دا هغه مشکل بیا څنګه حلېږي؟ دا خو بیا بل مشکل راپورته کېږي. هغه هم د ذهنه مه غورځوي. هغه هم یو په افغانستان کې یو بیس لري، یو قدرت لري. ما په نظر دغه دی چې داسې یو حکومت جوړ شي چې په هغه کې دغه له هر ټیم څخه هغه مشخص نفر راورسي، ډاکټر اشرف غني. یعنی یوازې 50-50 فیصد نه وي، داسې یو څه جوړ شي 40 فیصد د یو، 40 د بل، 45 د بل، 25 د بل، داسې یو څه. او ته کیسه ما په نظر کې 50 فیصد د لکه اشرف غني، چونکه د انتخاباتو رونکي دي، او 50 فیصد نور څو کاندیدان چې و خو مشکل داده چې ډاکټر عبدالله نه مني. هغه وایي زه څلوېښت لا نه منم، ځینې منابع وایي نه دې مني، خو افغانستان بحران ته بیایي. او زه فکر نه کوم چې نو دی تر اخره پورې هغه د پخواني قوه او قدرت نشه کړی، جنګ وکړي، دی بغاوت وکړي، دی ټانکونه راوباسي، دی توپونه راوباسي. نن هغه موږ وینو د افغانستان خلک راویښ شوي دي، بیدار شوي دي، دوی پوهېږي چې په افغانستان کې څه چیرېږي. دغه جنګونه دغه شان د دوی په ګټه نه دي. ډېره زیاته مننه هوتکي صاحب محترم. په دې شېبو کې به لنډه دمه واخلو، تر هغې وروسته بېرته راګرځو. پر دې تم کېږو چې وړاندیزونه او هغه پیشنهادي په اصطلاح بستې او ټولګې چې اوس وړاندې کېږي ارګ ته ورګغه څېړي ارګوایي سپیدار ماڼۍ هم د ډاکټر عبدالله، او په ورته حالت کې په نورو مسایلو هم پرمختګونه شوي دي. تر دې مخکې اشرف غني په خپلو خبرو کې ویلي چې هیڅ ډول جوړجاړی او سازش نه مني. اوس بیرته څه مسایل دي چې اړباس یې، څه داسې ملحوظات دي چې دی نور نشي کولای مقاومت وکړي؟ په ورته حالت کې د امریکا او نړیوالو فشارونه هم په دې برخه کې موجود دي، او هغه څه چې د موږ د وروس لومړی قدم په توګه ولیدل، د امریکا او متحده ایالاتو یو میلیارد ډالر رقم، او یو میلیارد به د دغه تنیشونو کشمکشونو په دوام کې یو کال وروسته بیا کم کړي. دغه وضعیت د څه لپاره دی؟ پرې تم کېږو، راسره پاتې شي. بیا هم ښه راغلاست. لکه څرنګه چې یادونه وشوه، څه دي داسې چې هغه له افغانستانه بیرون رهبري کېږي، یوازې اجرایي بڼه په کور دننه خپلوي؟ جناب صدیقي صاحب، هغه موارد ته چې تاسو د مخه اشاره درلوده، خو کټوله کې راشو اصل قضیه ته. د امریکا متحده ایالات د ډاکټر عبدالله ملاتړ کوي، او ګویا دوی هم
ل د سره همغږی دي چې ټاکنې د منلو وړ نه وي. اروپایي ټولنې موده وړاندې ډېر وخت نه کیږي اعلامیه صادره کړه، او دغه راز ورپسې نیټو درې ورځې مخکې یو بله اعلامیه صادره کړه چې د دې کشمکشونو، سیاسي کشلو او سیاسي بحران د پای ته رسېدو غوښتنه وکړه. اروپایي ټولنې حتی دا وویل چې افغانستان کې اوس هېڅ حکومت نشته. که حکومت نه وي نو دا اوس ډاکټر اشرف غني د هوتکي صاحب په وینا رئیس جمهور دی، هغه وثیقه په لاس کې لري او نور مسایل، نو بیا ولې څوک نه مني؟ او که رئیس جمهور نه دی نو بیا هر کې څه کوي؟ بله، ما دا این مسئله ما در این مشکل امی کمیسیون مستقل انتخابات است. اگر غرب یا امریکا یا جامعه جهانی بگه که ما این انتخابات به رسمیت نمیشناسیم، تقریبا یک مداخله آشکار است و از این خاطر اینا این کار را نمیکنند. مشکل است که اونا هم به این ایران ماندن که مشکل چرا می رقم به وجود آمد، و دکتر صاحب اشرف غنی به اصطلاح باجگیری میکنه. باجگیری با طالب ای لحن خوب نداره، با دکتر عبدالله یا تیم ازو در یک مناسبات سازش قدرت و ساختار قدرت نیست. این سال 2014 نیست که جان کیری بیا و دست اردوی ازی رو بالا کنه. اینجا یک حریف دیگام اونجا در یا به اصطلاح رقیب نی، بلکه تا حال دشمن است. بعد ازی اگر بیای در صلح بیای رقیب میشوه. او در کمین ششته، او امرای امریکا صلح مایده صلح امضا کرد و او منتظر عزیز و او دولت افغانستان اصلا به رسمیت نمیشناسه. قرار است که به طرف مذاکرات بین الافغانی بروند و در اونجا که ایر ناتو هم گفته و تمام میگن که یعنی این مذاکرات است که تعیین میکنه ساختارای بعدی افغانستانه. اینا اینجا ای یک نوع آزادی زندانی ها را ای بند کرده. ای اصلا من هم میفهم که دکتر صاحب اشرف غنی چرا اینقدر لجبازی میکنه. خب میگه ما را کمیسون من حیث رئیس جمهور اعلام کرد انتخابات با پایان یافته و دیگه مبحث انتخاباتی وجود نداره. البته روز مراسم تحلیفی صحبت ها را گفت، حالا دیده میشه تغییرات به وجود میاد و بعض مسائل. نخستین مسئله خویی است که آقای غنی در این روزا در محضر عام به خاطر ویروس کرونا حاضر نمیشه، ای که در داخل ارگ و سپیدار کدام اوراق تبادله میشه. در این مورد هم اسناد متاسفانه تا حال در دست نیست، ولی چیزی که اطلاعات است همی است که فیصدی حکومت است. یک مسئله صحبت های آقای هوتکی رو میخوایم با شما هم شریک بسازیم و پاسخ شما را داشته باشیم. این که ما اگر 50-50 فیصد یک بار دیگر شاید یک حکومت مانند حکومت وحدت ملی باشیم، ما باز با مشکل روبرو میشیم، پیشرفت نخواهیم داشت و تنها کابل بر مسائل خیلی جزئی امروزه بالای وزارت، ریاست و حتی یکان ماموریتی های بس 3 و 4 هم با هم تنشای را ادامه خواهند داد. ولی چیزی که مهم است این است که آیا فرمول دیگه وجود داره جز این که اگر احتمالا طرح آقای عبدالله را اشرف غنی قبول نکنه یا رد بکنه و این تنشای ادامه پیدا بکنه، بر حل این مسائل یک نسخه دیگه وجود داره که بخش سیومی قضیه فعلی افغانستان باشه؟ ما عرض کردم برتان، اگر ما یک توافق به اصطلاح سیاسی را یا دکتر عبدالله قبول نکنه و یا دکتر صاحب اشرف غنی قبول نکنه، بالاخره ما با یک خلای قدرت دفتن مواجه میشیم و در این خلای قدرت است که قدرت های مستقل به شکل جزایر مستقل شکل میگیره و که در تعاملات بادی نسبت به منافع خود اینا با هم به اصطلاح گرد هم میان و کلسنشن های را ترتیب میتن که به طرف یک قدرت سیاسی بر میشوه و در اینجا بازنده کسی است که لحن تفاهم با دیگران نداشته باشه. ما مثلا ما ببینید در این ساحه وقتی که قانون ضعیف میاد یا به اصطلاح کارایی نداره که مستقل اعلان کنه که برنده است که بازنده است، پس در این صورت طبیعی است که یک سازش سیاسی میاد. آقای صدیقی، از صحبت های شما زمانی که ما میشنویم و حس میکنیم، خب در ذهن همه مردم افغانستان قوانین میه، خب ما نه آغاز نمی کنیم که تعداد یک افغانستان دیگر را بگذاریم. ما 19 سال پیش و 2 دهه پیش آمدیم، قانون اساسی، قانون انتخابات، سایر قوانین نافذه وجود داره، بخصوص مادر قوانین قانون اساسی افغانستان. ولی شما هم چیزی که میگن، آیا وسیقی قانون داره که ما از طریق قانون پیش بریم؟ اگر قانون وجود داره و وضعیت فعلی را حل کرده نمیتونه، یا
قانون وجود داره اما در وضعیت فعلی قابل قبول برای طرفای درگیر قدرت نیست، پس در این صورت ما آیا بدیل قوانین را میتونیم داشته باشیم و ای که خلای قدرت می یا تنش یا بحران سیاسی می، خب به چه شکل حل میکنین اگر قانونم در میان مورد بحث نباشه که امروز بسیاری ها انتقاد میکنه مورد بحث قانون نیست بلکه منافع شخصی و یک تفاهم و سازش و غیره است؟ ببینین عباسین صاحب محترم، قانون ولو که خوبترین قانون باشه ولو یا بدترین قانون باشه، بالاخره یک امکان زندگی را برای مردم یک خطه یک سرزمین برابر کرده میتونه در حد اکثرش و در حد اقلش، در خوب و در بدش. اما در افغانستان ما سر مواد قانون خوب و بدش صحبت نمی کنیم، ما تخطی های قانون صحبت می کنیم. امیال شما ببینید که ارگ چقدر تخطی میکنه و دیگه سیاست مدارا چقدر تخطی میکنه. خب از لحاظ قانونی بگوین صدیقی صاحب، هر کس تخطی کرده، وضعیت امروز که یک انجماد و رکود سیاسی و یک بحران مانند بحران‌های گذشته تاریخ افغانستان باز روبرو شدیم، امروز اگر تاریخ داریم در پرتو قوانین افغانستان از کدام تاریخ بریم، کدام قانون، کدام مورد پیش بگیریم که این بحران حداقل به حل نزدیکتر شود؟ اجازه بدین که من یک قاعده را براتون تشریح میکنم، مطابق از قاعده ما شما بسنجیم. این قاعده بسیار مهم است. زمانی که مختصر و خلاص میگم، زمانی که ابوالعباس صفا خاندان عباسی را تأسیس کرد، سه امام خاص و گفت که مشروعیت مرا ببین که چطور است. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بود، امام ابو زرعب رحمت الله علیه بود و امام مالک رحمت الله علیه بود. از اینا دو نفر از امام ابو زرعب و امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ما رد کردن و گفتن یک جنایت است، یک خیانت است که تو مرتکب شدی. اما امام مالک رحمت الله علیه گفت که آل دیگه الهش نته، برای اینکه اگه الا بتی خونریزی می آید، جنگ و جدل می آید و ای را به شرط که عدالت کنی. حالا من اینطور میگم که ما قانون فلج است در افغانستان، ولی که خوب و بدش سرش صحبت نمی کنیم، فلج است. حالا چرا؟ یعنی به چه شکل فلج شد؟ خب ما قانونی اساسی داریم، در اینجا یک نظام جریان دارد، دو دهه است که ما بر بنیاد همی باید پیش می رفتیم و آمدیم تا این دم و یک نظام یعنی گفته میشه در افغانستان. چطور فلج است؟ یعنی این کشور این نظام بالای چی میچرخه؟ خب شما ببینید چرا فلج نباشه. شما ببینید به صورت محسوس ما تقلب انتخاباتی داریم، ما فساد اداری داریم. این همیست که در دفکتو حکومت افغانستان اصلا مشروعیت نداره در دجوغ. بله، یعنی قانون داریم تطبیق نمیشه. قانون داریم تطبیق نمیشه. امروز اگر قانون داریم و موردی است که تطبیق شود و رای حل میتونه بوده باشه، کدام مورد است جناب صدیقی؟ من امیر وضاحت بکنم که ما قدرت های به اصطلاح مصنوعی داریم که خود به قانون تحمیل میکنن. مثلا اینمی که برد و باخت انتخاباتی ما معلوم نیست، خود برنده میگیم و یک نفر دیگر بازنده میگیم. این خودش تحمیل کردن است، سر قانون خود تحمیل کردن است. کی تحمیل میکنه؟ دکتر غنی، دکتر عبدالله یا هر دو؟ اگر دکتر عبدالله برنده نیست و خود برنده میگه، خود تحمیل میکنه دیگه. اگر دکتر غنی برنده نیست، خود تحمیل میکنه دیگه. و اینجاست که اینجا مشکل چیز اینجا مشکل اساسی و آخرین سوال ما در این مورد است آقای صدیقی. اگر اساسترین مشکل در نتیجه انتخابات حکومتی که امروز به وجود آمده و شما فکر میکنین اینجا است که حکومت مشروعیت نداره و شما آقای غنی را منهای سیر جمهوری افغانستان نمیپذیرین، بزرگترین نکتهش چی است؟ لطف کنین بگوین خیلی کوتاه. نه، ما آقای اشرف غنی را منهای یک سیاستمدار خوب میشناسم، اینطور نیست، ولی تحمیل شدن شما سر قانون قبول ندارم. یعنی من حیث رئیس جمهور نمیشناسید و من حیث یک سیاستمدار تنها میشناسید؟ خب اثبات کنه خود نه، از طریق همی چرا خود اثبات نمیکنه؟ چرا به صورت قانونی اثبات نمیکنه که فرد ملت بفهمه و دکتر سبب از لحاظ قانونی بزرگترین خلا در کجا بود که شما ایراد دارین؟ اینا خیلی کوتاه بفرمایید. موافقت خود اثبات کنه و از طریق همین کمیسیون های مستقل انتخاباتی همین دکتر عبدالله را اصلا یک سرکاتبی نه، تمام دمیش تایید میکنم، خوش دارم، میگم آفرین، چشم تصدق دکتر صاحب عبدالله را. بله،
وقتی که بتانه قانون خود اثبات کنه که واقعا رئیس جمهور افغانستان است. برای فرد فرد ملت لازم است که از او اطاعت کنه. وقتی که نتانه دیگه ما گناه ما چیست دیگه اینجا که ما مثلا فرض کنیم که بگیم که غیر ازی که به طرف ازی بریم که دکتر سب هر کسی که باشه که خود در شخصیت خودش انسان درست و خوبتر ولی وقتی که در سایه قانون میه خود سپاسگزار است امام قیس صدیقی تشکر او تا کسی بتاست در زو بحث با رواخل الهمده زی چه بالاخره د قوانینو پرانا کې چې باس کیږي قوانین ډیر په خواله نقش شوی دی هغه لومړی مورد نقش شوی چې کله بیا جزئیات او ورزی او روحیه د قانون او دغه تطبیق او بیا غی پورې تړلې نور قوانین چې دغه زمینی بلل کیږي دا ټول یو په بل پسې ماتیدون کې ښکاری او بالاخره نن دغه سی وضعیت تر رسولی او اوس کچری راشو د توافق ترنګوالی ته تاسو اشاره درلوده چې دا ډول نشي کېدای سبب ګلبدین حکمتیار بیا راپورته شوی هغه به یو بل سیاسي جنجال او یا به نور اړخونه په دې برخه کې جنجال رامنځته کړي خصوص سیاسي بحران دوه دوو سیاسي رقیبانو ترمنځ دوه انتخاباتي رقیبان چې دا د لس کاله تقریبا د یو بل پر وړاندې درېدلی دي که هغه له 2009 کاله هم و بیا هم ډاکټر غني ورسره و په هر حال څنګه کیدای شي چې په دې برخه کې داسې او چال واخیستل شي چې له یوې خوا د دواړو لپاره د ګټلو وړ وي بل لور ته دا چې موږ په یو استثنایي حالت کې یو چیرې چې د سولې بحث مطرح د بین الافغاني مذاکرات هاخوا ته د افغانستان سیاسي اقتصادي وضعیت بل لور ته د کرونا وایرس او په ټولنه کې حاکمې بدبختۍ چې فقر او بیکاري او نور دي فرمول څه کیدلی شي که تاسې پیشنهاد کولی شئ او یا تاسې فکر کوئ یو حل کیدلی شي په اوسني وخت کې در مخه د دې چې تاسې پوښتنې ته جواب ووایم باید ووایم چې ډاکټر عبدالله کله چې دی طرح وړاندې کړي وو اشرف غني ته دا معنا لري چې دی ده د انتخابات د کمیسیون پرېکړه منلې ده دی د رئیس جمهور په توګه منلې دي ځکه دی طرح ورته وړاندې کوي دی پیشنهاد ورته وړاندې کوي او که یې برعکس ووایو که ولسمشر غني وایي چې راوړه طرحه باندې به د فکر وکړو یا څلوېښت یا پنځوس فیصده برکړو نو دا آیا په دې معنا نه ده چې ډاکټر غني هم دا منلی چې انتخابات هسې ناحقه کیسه وه نو خو هر څوک کولی شي چې رئیس جمهور ته یو مقام ته پیشنهاد وکړي دا د هر چا حق نو پنځوس فیصده واک ترې غواړي دا څنګه پیشنهاد ده جناب وتړي دا چې بیا دی قبلې که نه قبلې دا یې بله خبره ده دی خیې نه قبلې اوس به نه ده قبله کړی دا چې ډاکټر عبدالله حاضر شوی دی چې دی یو طرحه جوړوي او دا ارګ ته وړاندې کوي دا په دې معنا ده چې دی د جمهور رئیس په مقام ته وړاندې کوي یعنې دا معنا چې اشرف غني د افغانستان جمهور رئیس دی د کمیسیون پرېکړه صحیح ده که چیرې دا کار دی کوي که چیرې عبدالله داسې یو طرحه وړاندې کوي چې دا باید اشرف غني ومني دا خپل ما په نظر سره دا معنا لري چې ډاکټر عبدالله د کمیسیون د انتخاباتو پرېکړه منلې ده او هغه یو قانوني پرېکړه منلې ده که دا د سکې یو اړخ اصلی پوښتنې ته به راوګرځو د سکې یو اړخ ښاغلی هوتکي خو اصلي مسله دا ده چې اوس که نتیجه واخلو کوم حل شته چې تاسې تجویز کولی شئ څنګه وکړو پرمخ ولاړ ډاکټر عبدالله پر تحلیب کړی دی پر قانون اساسې لاس ایښی دی او ده ویلي چې زه د افغانستان جمهور رئیس یم پر قرآن شریف یې لاس ایښی دی او خلکو چې وعده ورکړې ده چې موږ ته زه وفادار یم او دی اوس بېرته د دې څخه چیرېږي او اشرف غني رئیس جمهور پېژني دا بیا بل مشکل دی ځان سره برابروي یعنې د ده دواړه کارونه غلط دي او دا یو بحراني کارونه دي دی ځان خپله ملامتوي که چیرې ته جمهور رئیس یې نو تا ولې لوړه کوله تا به لوړه نه کوله تا خپل قرآن شریف لاس کېښوه تا خپل قانون اساسي باندې لاس کېښوه چې د افغانستان جمهور رئیس یم د افغانستان ملت ته یې وعدې ورکړې اوس چې وکړه فکر کوم وتکي صاحب تاسې هم ښه پېژنئ او دی په اوسنۍ سیاسی لومړی کرخه کې دوی لوبیدلی دي شاید د افغانستان ټول خلک یې وپېژنې اوس مسله دا ده چې څنګه وکړو چې مخکې ولاړ شو سبا به ډاکټر عبدالله یي ډاکټر غني به یي او که به نه یي خو افغانستان به یي څنګه کیدلی شي چې افغانستان بیا داسې یو تورې کندې ته ونه لویږي چېرته چې د کورنۍ جګړې اوج وي خدای مه کړه چېرته چې بیا وژنې وي او د کابل وضعیت تاسو ته معلوم دی تر ناهید قیصه رسېدلې وه د دغو ټولو ناخوالو د بیا نه تکرار لپاره کومه لاره په اوسني وخت کې په مخ کې ونیسو چې هغه کیدلی شي موږ یو مثبت لوري ته رهبري کړي تقریبا اته کاله مخکې په امریکا کې د بل کلینټن او الګور ترمنځ هین موضوع وه فقط یو څو رای تفاوت وې څو رای په دا به جنجال وو بالاخره الګور د امریکا ملي منافعو ته وکتله
او په ټلویزیون کې اعلان ورکړي مبارکي ورکړي کلینټن ته. نو زما هیله هم دا ده د ملي منافع په خاطر، د افغانستان د ملي یووالي په خاطر ډاکټر عبدالله جی اعلان وکړي چې زه د ډاکټر اشرف غنی مشرتوب د افغانستان د جمهور رئیس پیسې قبلوم او دته مبارکي ورکړي. دا خو اوس که وایو چې دا یو واهم دی، یو خیال او خوب دی چې ډاکټر عبدالله دی ډاکټر غنی ته مبارکي ورکړي. دا پیشنهاد دی. بیا نو دلته په ډاکټر اشرف غنی اړه لري چې دوی څنګه کولی شي چې بېرته دې خپل غېږ کې ونیسي د مشر په توګه سره. دا دوه پیشنهاد دي. که دا کار وشي دا به زما په نظر یو ډېر ښه کار وي او دا به د آینده لپاره یو لار هواره شي. او که چېرې موږ بیا هم دغسې جنجال ته ادامه ورکوو، دا نو یو کلتور یو فرهنګ پاتې کېږي. پنځه کاله بعد بیا انتخابات کېږي، بیا به یوې وړونکی بل د ناوړونکی هغه بیا نه مني، بیا به عین خبرې. زه وایم دغه اوسې ټینګ دا خبرې ټینګې ونیول شي، د دې ته پیسه لګي چې د آینګې دپاره دغسې یو شی منځته رانیسي. او تاکي صاحب، اوس مسله دا ده چې دواړه لوري وایي پرمختګونه شوي، طرحې آماده دي، یو جوړجاړی به وشي په قسمي ډول او بیا به ولاړ شو موږ د افغانستان د سولې مسلې ته. اوس یو خنډ په توګه یو داسې مانې چې هاخوا تاسې بین الافغاني مذاکرات وینې، دلته تاسې د نورو هغه څو مواردو چې د طالب زندانیانو نه خلاصون او دیخوا د حکومت نه د اوربان غوښتنه او طالبان نه د خوانې د رد ځواب، خو په راس کې تر ټولو غټ خنډ دا بلل کېږي چې دغه سیاسي بحران اوس کابل کې حل شي. که دا بحران نه حل کېږي او موږ ګورو هلته وخت وژل کېږي، څوارلس میاشتو خو طالبانو ته امریکایانو وعده ورکړې چې موږ به له افغانستانه په بشپړه توګه ووځو او هغه یو نړیوال پرستیج غوره کړی دی، دغه مسایل به څنګه کېږي که چېرته دا وضعیت دوام پیدا کوي؟ نو اخوا به څه وي؟ عباسین صاحب، تاسې باور وکړئ چې نن په امریکا کې ژوند، اقتصادي ژوند، سیاسي ژوند، اجتماعي ژوند، فرهنګي ژوند بیخي بدلون موندلی دی. بیخي ټول شان ټپ ولاړ دي، اقتصاد بیخي د صفر ته رسېدلی دی. زه داسې فکر کوم چې امریکا به در مخه د څوارلسو میاشتو د افغانستان څخه خپل عسکر وباسي. داسې فکر کوم. یو د کرونا موضوع ده، بل د اقتصادي مسایل دي. نو زما هدف او زما هیله او زما امید دا دی چې هر څه ژر باید دغه جوړجاړی وشي، په هغه شکل سره نه شي دی بیا دوه سری حکومت جوړ کړي، د ملي وحدت په نامه ناکامه تجربه تکرار کړي. هغه اشرف غني په ارک کې ناست دی، ډاکټر عبدالله ته چې دغه د شو د ریاست ورکړي او یو څه وزارتونه دې ورکړي، دغه نور خلک دیم سره راټول کړي، دا نور ګروپونه. مګر هغه کسان چې هغه واقعا د افغانستان ملي منافعو ته وفادار دي، هغه واقعا د دې درایتو او صلاحیت ولري چې دې وزارت رهبري کړي، نه دا چې د تنظیم په حساب، د قوم په حساب، د ژبې په حساب. زموږ لویه بدبختي دا ده چې موږ د قوم او ژبې په حساب سره روان یو، موږ د تنظیم په حساب سره روان یو. دغه لویه بدبختي ده. کور مادان یو دغه وخت لرو جناب صدیقي صاحب، ستاسو ځواب واخلو په عین مورد کې. آیا دا یو حل کېدلی شي چې په هر حالت وي اوس دغه بحثونه چې جرچې په منځ کې وخت وژل کېږي او یو ډول د عینکې هم د تمرکز وراوښتي دي په سیاسي بحران باندې، په هر حالت چې کېږي دا یو برطرف شي تر څو بل یو خنډ نه وي او حداقلي لاره پیدا شي تر څو د بین الافغاني مذاکراتو په ټوله کې د سولې پروسې پر وړاندې ورشو؟ دا یو ښه تجویز دی او ستاسې نظر؟ ښه تجویز همدا ده چې دوی دغه اوسنی شرایط چې یو اداره منځته راځي دا تقریبا بیا هم د یو موقت شکل دی، ځکه هلته په بین الافغاني مذاکراتو کې اصلي ساختارونو ته جامعه ځي. نو تر دې پورې دا دواړه بزرګوارانو ګزاره و یو د بل غېږې ته ورشي او مخونه یو د بل سره مچي کړي او دې مذاکراتو ته دی په هغه شي چې دا د ملت اصلي خبره دا دی. مخونه خو سره مچي کول جناب صدیقي صاحب 2014 کې هم سره همداسې وکړه، ډېر خاندان او خوشحاله ولاړه، خو بیا هم هماره ورځ وروسته لیدل چې هېڅ سره نه جوړېږي. په هر حالت ډېره زیاته مننه کوم صدیقي صاحب، محترم وړاندیز مو واورېدل شو او په دې هیله چې څوک ورته غوږ کېږدي. وتکي صاحب ستاسو نه هم مننه کوو، وخت مو راکړ په دې بحث کې مو راسره ونډه واخیسته. کور مودان لیدونکو له تاسې هم منندوی یم. تر بیا مو په پاک او رحیم رب سپارم.